نما له لاشپک کلمه نرازی زیل پرون مسلمان شویم او شیخه کلمه با پختو کویم شیخه ز پختون مسلمان شویم شیخه کلمه با پختو کویم شیخه ز پختون مسلمان شویم بچه پزان باندې یو قسم الزام ونه ساتي وجود مزدور ساته خو ذهن غلام ونه ساتي مننه داسې کار وکه ځان د وخت نه وخت د ځان غلام کا داسې کار وکه ځان د وخت نه وخت د ځان غلام کا داسې کار وکه چې وختونو تبام ونه ساتي د خدای د مخې ګناهونه کوه مه یریږه د خدای د مخې ګناهونه کوه مه یریږه خو د انسان د مخې لاسو کې جام ونه ساتي دا چې خدای او رسول نه مني قران ته ګوره دغه سړی چرته سړی امام ونه ساتي.